أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير سبحان الذي پاکدہ غزات لرا اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام چدش پی پس حسک اخپل بند بوت دا مسجد الحرام نا الى المسجد الاقصى الذي حق مسجد اقصى تبوت بارکنا حوله چه من داغی نگیر چاپیر برکتنا اچولی دل نوریہو من آیاتنا دے دا پارا چه من خپل محبوب بندت اخیو من آیاتنا دا خپل قدرت عجائبات انہو هو السمیع البصیر بے شک دا اللہ پاک دے اوریدن کے و دیلیدن کے دے یادا بے شک محمد الرسول اللہ اوریدن کے دے پا تسمیع دا اللہ سرا او بصویر دے پا تبصیر دا اللہ سرا دا مسجد الحرام پورے مسجد الحرام نا مسجد الاقصی پورے پا براق پیغمبر علیہ السلام تشریفی اوڑو مسجد اقصی کے بلا تعداد فرشتے اور 1,24,000 پیغمبرانو تا امامتی اکڑلا بیاد پیغمبرانو مختصر تقریرون وشو او داغے نا پس دا اسمان نے یو پوڑے ازمکے پورے اولگے دلا یو اندر پایا او دغت معراج وئی ورپسے اسمانونو تا تگ پوشو ہر اسمان کی دروازی دی او ہر دروازے سربا جبرائیل علیہ السلام اجازت باقاعدہ غستور بیٹا کو او دور ٹکول نہ پس با اغاڑخ نہ سوال جواب کے دو بیا با دروازہ کے دلا وہ اسمانوں نے لیو پا ہر اسمان کی دغ معاملہ شویدہ ویدا سے دربان پا ناموس اکڑو آواز ویل چے سوک دے کم اسمان تزی روح القدس ویل دا پار دراز خیر البشر دے لا مکان تزی ناموس جبرائیل علیہ السلام توی ناموس ویل دربان لری کور دے محمد نبی روان پا برا نشپا دا معراج دا زی خیر البشر رب میں قربان کا دا خیر البشر دے پا فلک دا رسالت کن مر دا مرسلان و نظر چند غورا زرد لاسنا کا زنزیر تا دراز منزل اگد سبحان تزی دروازہ با کلوش و مرحبا مرحبا با اویدی شو وہ اسمانونو کے مختلف پیغمبرانو سرا ملاقاتونم اشل سدرۃ المنتہا تا رسید الاشو سدرۃ المنتہا تا سدرۃ المنتہا زکوی جدا دا اوم اسمان نبرا دا جبرائیل یو لوی دفتر دے بلا تشبیح یو ہیڈ آفس دے دزمکے نا چکم عملون وغیرہ پا پور تبان لال شی ناغا سدرۃ المنتہا کے لگ ایثار شی بیا داغے نا مخ کے پا برزی او دا برا دا عرش نا چکم حکمون رازی نزمکے تا اول اغا سدرۃ المنتہا تراشی نو دا سدرۃ المنتہا نا بیا زمکے ترازی ہر یو اڈر چی رازی نو درے کاپیانی جوڑی گی یو پا برزی یو پا خکتزی یو سدرۃ المنتہا دفتر کے پاتی کی گی بلا تشبیہ دا اللہ دا قدرت یو عظیم اڈاک خانہ دا سدرۃ المنتہا کے
زمن پیغمبر علیہ السلام دا جبرائیل د فرشتو په شکل کې لیدل وکړل. سدرۃ المنتہا نا مخ کې بیا جنتنا لیدل کیږي او شریف الاقلام مقام ورپسې بیا حجابات کبریا دي. حجابات کبریا کے د نور لاسونه راښکته شو د پردونه پیغمبر علیہ السلام واغشت. برمخ کې چې الله سونه غسل اغزه ته ورسید. اوس دغه ځای کې یو رفرف دی. رفرف چې دی نو دا یو تخ دی او دا غي نور دا نورنا زیات دی، چمک دمک دا غي د نورنا زیات. په دغه تخت باندې پیغمبر علیہ السلام کې ناست. مخکې به څومره مقامات راځي او په هغې باندې به سفر کیږي، د هغې تعداد الله ته معلوم دی. د عرش الہی چې کوم انوار دی هغه هیڅوک طاقت نه لري چې بیان یې وکړي. پیغمبر علیہ السلام رفرف باندې تشریف فرما شو. اللہ تا نزدېکت راځي، قرب او نزدېکت راځي. نو ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى. اللہ تا نزدې شو. ثم دنا فتدلى، اللہ پاک سره نزدېکت شوی دی. څنګه چې د الله د شان مناسب ده خپل محبوب ځان ته نږدې کړی دی. الله پاک اوس د پیغمبر علیہ السلام سره بلا واسطه خبرې کوي. منځ کې هیڅوک واسطه جبرائیل وغیرہ شته دی نه. نو الله ته تپوس کوي محبوبہ یو دوست چې بل دوست له ملاقات لذي ځان سره د مینې محبت نه ډکه یو ډالۍ وړي، نو ته د دې ویلې دنیا نه راغلی مال راغلی نو مال د کومه تحفه او ډالۍ راوړې ده. وی محبوب ورته فرمایي التحیات لله والصلوات والطیبات، پروردگار ما داسې ډالۍ راوړې ده چې ډېره به دې خوښه شي. التحیات تمام عبادات قولیہ پا زبان چیم زما سمرا عبادات راضی و زما دا امت راضی نو اغا عبادت میں تعالی روڑی دی. والصلوات او تمام عبادات بدنیا چی زما نکیگی و زما دا نیکان و امتیانو نکیگی اغا تمام عبادات بدنیا میں در لروڑی دی. والطیبات او تمام عبادات مالیه چې زما د مخه کیږي او زما د امت د مخه کیږي هغه ټول ستا د پاره دي، بل چاله پکې برخه نشته دی. لله خاص الله لره دي. التحیات لله والصلوات والطیبات، دا تمام عبادات پروردگار امتاله میں روڑی دی. اللہ وتی محبوب ډېر ښکلې ډالۍ دې راوړې، بالکل ما ته قبوله منظوره ده. بیا پیغمبر علیہ السلام راز و نیاز خبر شروع دی. وی پروردگار ابراہیم خلیل اللہ دے. ابراہیم علیہ السلام خود خلیل جوڑ کرے دے، داغے پا بدل کے مالکم اعزاز راکے. اے محبوبہ کا خو میں خلیلو کنا، ختم ام خلیل ام حبیبی. اے ربا اتخذت ابراہیم خلیلہ،
ابراہیم خود خلیل جوڑ کرو کر نو اللہ وتوئی اتخذتک خلیلا و حبیبا اگر یواز خلیل دی ختم خلیل و حبیب دوارے نبی آوتا پیغمبر علیہ السلام فرمائی اے الہ موسیٰ خود کلیم اللہ جوڑ کرے دے بلا واسطے دے وطر خبر کری کلیم اللہ دے نو زما بکم حالی اسا اللہ وتا فرمائی کلمتہو فوق الطور اغسر خمد کوہ تور دا پاس خبر کری دی وکلمتک علا بساط العرش دا عرش دا پاس پتا سر خبر کوما دا دنیا پہ یو غر والاڑو خبری میں وسر کولے او تمہیں کم مقام ترا رسولے علا بساط النور دا عرش دا پاس نورانی فرش باندے والاڑے دلتا تا سر خبر کوم بیاوت فرمائی الہ العالمین داود علیہ السلام تا خود ملکن عظیما یولوی حکومت ورکڑو داغ پلاس کے دے اس پل نرم کڑوے اللہ وتا فرمائی وی کہ داود لملوی حکومت ورکڑنو تعالی ملوی نبوت در کڑے دے داغ پلاس کے خوبا اس پل نرم کے دے ستا پلاس کے بدا مومنان زرون نرمی گی بیا محبوب فرمائی الہ العالمین سلیمان علیہ السلام تا خود داسل وی حکومت ورکڑو جنات دے والا تابع کڑیو نو داغی بدل کے مالا سری اللہ وتا فرمائی وہ استا ذکر میں پہر جائے کہ اچت کرے دے پزمکہ کے و پاسمان کے کل ما ذکرت معیا محبوبہ کم کم جائے کہ چیزا ما ذکر کی گی نو استا ذکر بخام خارا سر کی گی گورے نا پارش کے وئی چ اشہد ان لا الہ الا اللہ نو اشہد ان محمد رسول اللہ دا عرش دا پاسا اللہ و رسول اللہ دوارا یادی گی پس مکہ کہ ہم دا قشانتے عرض ہے کہ بستانم و زمانم یوزے ذکر کی گی گورا خطیبان کدا جمعہ خطبہ وی نو تابم یادی مابم یادی کدا اختر خطبہ وی نو تابم یادی مابم یادی کدا نکاح خطبہ وی نو تابم یادی مابم یادی کلما ذکرتو ذکرت معیا بیاولا اللہ دا عرش دا خزانونا سورت فاتحہ ورکللا دا سورت بقرے آخری آیاتنا آمن الرسولنا آخرہ پورے ورکللا آیات کرسی والا ورکللا بیا پیغمبر علیہ السلام تا فرمائی الہ عیسیٰ علیہ السلام تا خود توراتو چی انجیل تعلیم ورکڑے دے راند بے جوڑو لومڑ بے جمدی کول اللہ و تا فرمائی ویتا میں رحمت للعالمین جوڑ کرے ستا امت میں دا تمام امتنو نا بہترین جوڑ کرے دے تا تا میں دا شفاعت اچت مقام در کرے دے او ما اقبل کتاب ستا دا امت پسینوں کے اخیرے دا سے بلا تعداد خبر نورم اشلی فاوحا الى عبده ما اوحا اگا وحی و تعالی اکلک مچے ورتک ولا مخ کے پیغمبر علیہ السلام دو امتیانو پا بارکم خبر کی اللہ و تفرمائی ستا دا امت گناہونا اگے تمی کتلی دی نستا پا خاطر میں ستا دا امت طول گناہونا معاف کری دی ستا امت گناہونا کری دی ما و تا کتلی دی ستا پا خاطر میں اگر طول بخلی دی اس پیغمبر علیہ السلام و تفرمائی پروردگار دا قیامت پر ازبانی زما دا امت یانو حساب کتاب ما تا حوالہ کا زما دا امت یانو دا عمل حساب کتاب ما تا حوالہ کا دا دیو جنہ چھ نور خلق زما دا امت دا گنانا خبر نشی الہ العالمین امتیان میں رسوا نشی نور خلق تب پتہ لگی چھ گورا دا چاہت امتی دی دا فلانے کار کرے فلانے کار کرے الہ العالمین دا حساب کتاب ما تا حوالہ کا ار امتی سر بزخ پل حسابو کبا چنور خلق خبر نشی نو اللہ و تفرمائی ستا دا امت عیبونا نور خلق تنخ کارکوما
تراته د ټولو نه زیات محبوب نو ستا د امت هغه ناکردې تا ته هم نه ښکاره کوم نو بل ته به یې څه ښکاره کړمه ته به یې ما ته وښیه تا ته هم نه ښیمه بس تا په خاطر ستا د امت ناکردې بس بخلې به مې وي نورو ته د دوی عیبونه ښکاره کومه نه او یو بله خبره محبوبه ووره په قیامت کې دا ستا د امت سره چې زه په خپل حساب کومه که نه دا ورسره د خپلو خبرو هغه شرف دوی ته ورکومه که چېرې ستا امت ته زما د خبرو د کلام شرف ورکول مې مقصد نه وي نو ما به ورسره اړو حساب کتاب هم نو کړی دغه تکلیف به مې موله نو کړی تکلیف به مې نو ورکړی او محبوبه ستا امت سره به ښکلې ښکلې خبرې کوم نو ځکه ورسره حساب کومه نو د امت سره حساب کتاب دا باعث رحمت دی پیغمبر علیہ السلام ورته فرمایي چې زما امت باندې به عذاب راځي وینا پخوانی امتونه زما نافرمانی کوله هغوی باندې به عذاب راته څوک مې په طوفان کې غرق کړل پچا مې کاڼي راورولی چاله مې شکلونه بدل کړل خو ستا د امت ګناهونه ستا په طفیل باندې هغه ما معاف کړي دي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین محبوبه ته د تمام عالم د پاره رحمت ستا په خاطر ستا امت معاف دی محبوبه ستا امتیان داسې په ښکاره ډلو کې زما تابعداري کوي خو چې ځان لشي نو نافرماني مې کوي د خلکو مخکې ډېر تابعدار دي خو چې داسې خلوت کې شي نو بیا زما نافرمانی کوي خو زه په خپل کرم باندې بخمه چاته ښکاره کوم هم نه او ګوره زه د بندیانو د روزې ذمهوار یم خو ستا امت زما په ذمهوارۍ یقین نه کوي شپه و ورځ به د دنیا په غم کې نښتې روزي به کله به ډېره وګټم کله به ډېره وګټم زما په ذمہوارۍ باندې اعتبار نه کوي برنا حق په د روزې په غم کې نښتې دي ګوره د دې بندیانو سترګې شته زم قتل کولی شم دوی له پکار دي چې مانم او شرمېږي که نه دا بندیان مانم لږه حیا وکړي د دوی سترګې شته نو ولې زه لیدل نه کومه زم لیدل کوم پکار دي چې دوی مانه حیا وکړي وشرمېږي محبوبه ستا امتیان دا مې جنت له پیدا کړي دي او ستا دشمنانو له مې دوزخ پیدا کړی دی نو ستا امتیان د دوزخ د تلو کوشش کوي د جنت نه لرې لرې تښتي ستا امت زمانه نفرت کوي او غیرو سره رغبت کوي غیرو سره مینه کوي ما سره مینه نه کوي او ګوره ستا د امت نه د دوه ورځو عبادت زه نه غواړم او ستا امتیان ما نه د کلونو رزق مخکې غواړي شرمېږي نه او زه ستا د امت روزي بل نه ورکوم او دوی زما عبادت بل نه ورکوي زما په ځای د بل چا عبادت کوي محبوبه ستا د امتیانو زه شکایت ګورې فرشتو ته نه کوم خو دا ستا د امتیان زما ګیلې هر چا ته کوي سختی ده او تکلیف ده او غریب یم خدای څه نه راکوي بیا محبوب فرمای الہ العالمین زما ګناهګار امت باندې به عذاب راولي بیا ورته وایي نه تر څو چې شرک یې نه کړي نو بس عذاب به پرې نه راځي که شرک یې وکړه بیا به عذاب وي او بیا مخکې فرمایي محبوبه په ټولو پیغمبرانو باندې جنت تر هغې پورې حرام تر څو چې ته جنت ته ننوتې او په ټولو امتونو تر هغې جنت حرام تر څو چې ستا امت جنت ته نه تللی خبره اترې د الله او د رسول الله ترمنځ کېږي محبوبه کما تحفه ډالۍ دې راوړې وې التحیات لله والصلوات والطیبات الله پاک محبوب چې رخصتینو تحفه ډالۍ ولا ورکي وی تا چې کوم ډالۍ راوړې د هغې په بدل کې به زم ډالۍ در کومه
वे अत्तहियातु लिल्लाह, तमाम इबादत कौलिया परवरदिगार ताला रदी। न अल्लाह जवाब की अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, द जुबानी द कौली इबादतों पर बदल के अस्सलामु अलैका पता दे सलामती आवी। वस्सलावातो अत्तहियातु लिल्लाह वस्सलावातो, सलावात बदनी इबादत में ताला रौड़ी दी, दागे बदल के हुई व रहमतुल्लाह पर बदल के रहमतुन दा अल्लाह ने पतावी। व तय्यबात माली इबादत दागे पर बदल के हुई व बरकातुहु बरकतुन लितासरवी, दा अल्लाह बरकतुन लितासरा, दा यो यो तोहफे पर बदल के बला बला तोहफा अजीम वर्कले शुला। उस पैगंबर अलैहिस्सलाम तो अल्लाह फरमाई अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, पता दे सलामी यवाज पैगंबर अलैहिस्सलाम ते हुई। उस पैगंबर अलैहिस्सलाम से हुई अस्सलामु अलैना, पमंग टोलो बाने दे सलामती आवी, व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, और दा अल्लाह पने कानो बंद्यानो बाने दे सलाम वी। अल्लाह सलाम करे दे यवाज पैगंबर अलैहिस्सलाम था, नो अस्सलामु अलैना सीगा द जमे रोड़े दा, पदे जमा के पैगंबर अलैहिस्सलाम सोक द जान सर यो ज़िक्र वी गुनाहगार उम्मते टोल द जान सर पदे खपल जोले के रा टोल कल, अवले गुनाहगार रा टोल कल। अस्सलामु अलैना सलाम दी पमंग बाने यवाज पैगंबर अलैहिस्सलाम ना, बल्कि तमाम गुनाहगार उम्मत बाने दिम सलाम वी। व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, और द अल्लाह अगर नेकान बुजुर्गान बंदिया पागवी दिम सलाम वी, नेकान रस्तुकल द गुनाहगार होगा में अवलों को चरता मंगो चरता द अल्लाह सलाम, खुदा पैगंबर अलैहिस्सलाम डेरा शुक्रिया च मंगे पकी हो जाए खुदा अल्लाह सलाम मंग थम रावस्त अखपल जोले के टोल राजा मकर। न पैगंबर अलैहिस्सलाम पता गए कि खपल उम्मत एर करे ने दे, ब्या रुखसतोल वक्त के उम्मत द पारा डाले यो सजान सारा यो 50 मुंजुना बदवी कई, 50 मुंजुना बसर चशम बिल्कुल कबूल मंजूर। पैगंबर अलैहिस्सलाम रा रवान शो पे इब्राहिम अलैहिस्सलाम बांधे रागे अले वतवे खो अगा खलीलुल्लाह दे 50 मुंजुना बांधे अगा सोनवे। शपगम आसमान ते चिरागे मूसा अलैहिस्सलाम सर मुलाकात शो, वे 50 मुंजुना अल्लाह उम्मत द पारा राखल, वे स्ता उम्मत कमजोर है जमा बनी इसराइल 2 मुंजुना निशी कोले, स्ता उम्मत बा 500 की वेसोकम ए वर्ष इलाहल आलमीन तस्वालों का दरखास्तों का जो उम्मत में कमजोर है तो 50 मुंजबो निकलीशी देखे लग तखफीफ और कमे पकार दी। न पैगंबर अलैहिस्सलाम तशरीफ योड़ वे महबूबा संग ब्यादे तशरीफ रोड़ वेदा उम्मत में कमजोर है 50 मुंजन कोली निशन दरखास्त कोम चे गुजारा व सरो कल कमे का वता वे खदा 500 की पिंजे में दा माफ कर रारवान शु मूसा अलैहिस्सलाम ते चरोर से वेसो शुए पिंजे पके कम शुए कमजोर है उम्मत ब्या वर्षा ब्या हर जल बवरतो पिंजे मुंजन बे कमोल आखिर की पिंजे मुंजन पाती शु मूसा अलैहिस्सलाम वती उम्मत दे कमजोर है पिंजे मुंजम नशी कोले दरखास्त कवे नूर शर्मेगा मा हया राजी देना पस नूर सो दरखास्त द कमोल नशम कोले उसको चे दाम मको नो इनाम बा पस गवाड़वा मूसा अलैहिस्सलाम ते लाशा गोरा पैगंबर अलैहिस्सलाम 50 तगाड़ा के खोदला और मूसा अलैहिस्सलाम ते चरोर से नागवती दा डीर दी नोले दा मूसा अलैहिस्सलाम जमंग दा पैगंबर अलैहिस्सलाम न डीरू खियारो सो जमंग पैगंबर अलैहिस्सलाम उखियार दे को आगे दे के तजल्लियात इलाही दुमर जोर लरी कि देखो दा 500 ग्रान वाले वता डोकारे दमना आगे दे के पता न लगे दला
ځکه تجلیاتو چې کوم اثر دی هغه اثر دا رکړله خو چې موسی علیه السلام پورې ورسېد نو هغه دی ته خو تجلیات موسی علیه السلام ته دونه نور رارسېدلې په هوش کې و هغه ته ورشه کمې کا خو نو په آخري ځل باندې چې پنځه پاتې شو یو تک سپینا نورانی اوریز راغله او پیغمبر علیه السلام یې پورته وخېجو هلته سجده وکړله پروردگار تپوس کوي محبوبه څنګه بیا دې څنګه تشریف راوړو نور کمه انا الہ العالمین دا نور کمی سوال خو نکوما خو یو سوال اوس بل کوما چې زما امت دا پنځه منځونه کوي نو دی له به ثواب څومره ورکې نو الله وت فرمای ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید ز پخپلو بندیانو باندې ظلم من کوما خو زما قول چری بدلیږي نه 50 منځونه می ویلي دي د 50 منځونو پورا ثواب باور لور کوما ستو متی دي 50 منځونو کې ثواب به د 50 ور کوما من جاء بالحسنه فله 10 امثالها لس مثل الله پاک ور کوي ثوابونه یو په لس باندې دي بیا وتم حکم کیږي محبوبه داسې لک په جنتونو باندې ورشه جنتونو وګوره دوزخونو وګوره جنتونو طرف ته ورغی د جنت چار دیواری د سرو زرو د جنت یو دروازه دومره پلنه ده چې سلويخ کاله پکې مزل کې پلنواله نخلاصي د جنت په دروازه باندې لیکلي دي چې د خیر خیرات ثواب یو پلس دی خو که چاله د قرض ورکنو یو پاتلس به ثوابي وی جبرائیل دا خیرات ثواب یو پلس دی او دا قرض ثواب یو پاتلس دا زیات ولې دی وی د دې وجه دا چې دا سائل چې کله سوال کوي نو کله به ضرورت هم کوي نو دله چې خیرات ورکي یو پلس دی خدا قرض چې دا کم سړی قرض غواړي دی محتاج دی نو دې ځکه قرض غواړي نو دله چې ورکي نو دې ثواب ځکه زیات دی پیغمبر علیه السلام جنت ته ورغی د مرغلرو خیمه تیاری دي د جنت زمکا دا خالص و مشکو نه جوړه ده په جنت کې یو قبه ده یا څو ګمبد غونډه ده او په د هغې نه څلور نهرونه را روان دي یو د پیو یو د شاتو یو د اوبو یو د شرابو وی جبرائیل دا نهرونه کم ځای نه راځي وی دا د دې قبې نه راوځي پیغمبر علیه السلام هغه قبه کوله وکړله دننه ورغی نو په هغې قبه کې دننه څلور ستنې لګېدلي او بسم الله الرحمن الرحیم په هغې باندې لیکلي دي د بسم الله د دې نقش نه څلور نهرونه راوتي دي د بسم الله د میم نه د شاتو نهر را روان دی بسم الله د میم نه د شاتو نهر لفظ د الله نه د پیو نهر را روان دی او د رحمان د میم نه د شراب طهور پاکیزه شراب د جنت داغه نهر را روان دی او د رحیم د میم نه د اوبو نهر را روان دی نو کم بنده چې په اخلاص وی بسم الله الرحمن الرحیم دغه څلور نهرونو نسکل به الله کوي مخامخ یو عظیم الشان محل ولید تپوس کوي دا محل د چا دی وی محبوبه دا محل د هغه چا دی چې یو نابینا د الله سونی یو قدم روان ک سړی ډوند په لار ځي پلین شي یا لکه زما لاس 19 زړون دې پلین شم بل سړی راغی د الله سونی یو قدم کم از کم بوته دا محل په جنت کې هغه چا لور کوي چې د نابینا تعاون یې کړی دی مخامخ یو بل محل د سرو یاقوت نه جوړ دی نهرونه پکې جاری دي
دا سے سہن کم یو نہر دے او پاغے کے او خشتا جنیرا مخلاص وینزی. ودا محل دا چا دے ودا دا عمر ابن خطاب دے. پیغمبر علیہ السلام ورته خسر را واپس شو. پیغمبر علیہ السلام فرمائی وی ما تا دا عمر غیرت و حیا را یاد شلا دا حیا دا وجنا دا غیرت دا وجنا ویزت واپس شو ما سے نچی وی چے زما دا وطلون مخ کی زما کورتا سنگن نوتے سبا چے علوینو. پیغمبر علیہ السلام ناوتا فرمائی دا اللہ محبوبہ ما با پتابا نے غیرت کو دیر با خوچی ورغلے وی. جبرائیل ورسرلے پا جنت کی داسی یوزے کی یو ڈلا حوران راجم شوی وی او یو بل سر سسندری ویلے لگیا وی نحن الخالدات فلا نبیدو ابدا نحن النائمات فلا نبأسو ابدا نحن الرازیات فلا نسخطو ابدا توبا لمن کان لنا وکننا لها. جبرائیل علیہ السلام پہ آواز کو اے چپ شئے سید البشر تشریف روڑے دے. نحن الخالدات فلا نبیدو ابدا منگ با ہمیشہ پدے جنتنو کیو فلا نبیدو ابدا چرے بہلا کی گنا چرے بفنا کی گنا. نحن النائمات فلا نبأسو ابدا منگ ہمیشہ پا نعمتنو کیو فلا نبأسو ابدا چرے بم فقیران کی گنا. نحن الرازیات فلا نسخطو ابدا منگ دخپلو خاوندانو نا ہمیشہ رضا و خوشالیو فلا نسخطو ابدا نو چرے بم و تغسو کونو خبکی گو بنا. توبا لمن کان لنا وکننا لها خوشحالی دا اغچا دا چی دا اغوی دا منگ دا پارا دیو منگ دا اغوی دا پارا یو. دا جنت حوران یو بل سرا پا خوشحالی بان السندر وی جبرائیل و تی چپ شئی. یو طرف تلا سے خشتا خشتا حورانی دی پیغمبر علیہ السلام اغوی اولی دلے کلی وی دیر خشتا ہے اللہم دیر نور خشتا کا اللہ دا بان زمان امتیان دیر خوشحالا کا دا سی یو چالا کا غندے پکے وی ما با قیامت پر چالا ورکے وی تا با بلال لورکو ما ناغا نورو دا سی اپلاو مختن الى بیل تور حبشی غلام لبے ورکی. وی بلال خو پا دنیا کے طور دے خو پا جنت کے با تک سپنوی زلیدن کی بوی داغا دا رنگ طور والے با ٹول راجمشنو دا جنت حورانو تا پتندی باندے با خال لگولی شی چی داغوی حسن پہ دوبالش دا جنت دا حورانو حسن دا با دا بلال پا طور رنگ باندے خشتا کیگی. تسمہ خواہ تاوی راتاوی پریلا چاگا دیم قبول کیو کنا بلی قبلی شکر و باسا چی قبول لکی. جنتونو نپس دا دوزخونو طرف تا پیغمبر علیہ السلام او قتل پاکہ قسم قسم عذابون دی اللہ دی تطول مسلمانان او ساتی. غٹ غٹ ماران لرمانان دا سے دا خر او دا قچر عمرہ او دا اوخ عمرہ دا پا دے گیڑو کی دے کافرو کے پراتے دی. او دا سے دا غر عمرہ پکے میچنیم پراتے وی دا غر عمرہ میچنے وی جبرائیل والی دا دوزخیان با پا دے دوزخ کے میچنیم چور لئی وی نا دوی با نچور لئی پا دے میچنو کے با دوی دل کی گی دا دے میچنو لاندے با دوی مگلی کی گی رگڑا بھی گی با اللہ دے تطولو ساتھی. ویچے محبوب ویچے دننا لگ دوزخ تا ورشم وینا محبوب دننا مزا دا جنت چکم دارو غگان دی ناگوی تے دننا لار نشے وی من خو کدے کی گرزو را گرزو کنا نو اول پا تا باندے درودو وی نو پزان باندے اگا چوف کنو بیا دا اور منگ تسنو اوز کتا دننا لار خوار سے با یخ پخشی نو دا بیا دونا خواری با بیا سنگا کیگی دا دوزخ خو گرم دے خو کتا دننا یوزن لار نو ٹول با یخ پخشی ٹول کار برالا خراب کی تدن مزوی. دین پس پیغمبر علیہ السلام واپسی اکللا
براق باندې د بیت المقدس نه مکه مکرمه ته را روان شو. په لاره باندې یو تجارتي قافله را روانه وه. روحا مقام ته ورسېدل. بله یو قافله ده چې د هغوی نه یو اوښ ورک شوی دی. هغه خلک په اوښ پسې ګرځي را ګرځي. پیغمبر علیه السلام براق نه راکوز شو. دغلته یو خیمه لګېدلې وه، اوبې پکې وڅښلې. یو اوښ داسې د قافلې ونه یریدلی او تښتېدلی و، یو اوښ را پروت و. دا حالات پیغمبر علیه السلام ولیدل. یو خاکی رنګ اوښ دی، په هغه باندې دوه بورې پرتې دي. پیغمبر علیه السلام چې مکه مکرمه ته را ورسېدو، د سحر د مانځه نه مخکې مخکې را ورسېده. ام هانی بی بی کور ته راغی. ام هانی بی بی ته الوی چې بیگانه شپه کې د بیت المقدسه پورې تلې، ما اسمانونو ته اسمانونو نه بره عجیبه عجیبه واقعات مې لیدلي دي. نو ام هانی بی بی ورته وایي چې دا خبره ګورې بار چاته ونه کې ښه، لکه دا کمبخته خلک ستا په شان کې ګستاخي به وکړي، ستا به تکذیب وکړي. وی نه ما ته خو دا نه دي ویلي چې ته به ال نه وې، زه به ال ویم. د کوره وته ام هانی بی بی د پیغمبر علیه السلام صادر ونیوې، بار مزه د الله په خاطر ال مه وایه، دا خلک به راپورې اوس خندا شروع کړي. وی پیغمبر علیه السلام صادر داسې پچک ته نه خلاص کړ چې پچک یې صادر خلاصو نه مخامخ سینه مبارکه د پیغمبر علیه السلام ښکاره شوه. او سینه خو بیګا د انوارو نه تجلیاتو نه ډکه وه. ام هانی بی بی د هغې هغه نور او چمک داسې و چې د ما سترګې وبرېښېدې او په سجده پرېوتمه، فوراً په سجده پرېوتم. پیغمبر علیه السلام بهر چې ووته، قریش را جمع و، د معراج واقعه ورته بیان کړله. وی قریشو تکذیب وکړه چې دا دروغ دي. وی بعض قریشی را جمع شو چې بیت المقدس خو موږ لیدلی دی، ته راته د هغې داسې علامې بیان کا، په لاره دې څه لیدلی دي، بیت المقدس چې دی نو هغې دروازې څو دي، کوم اړخ ته دي، منارې څو دي، د لارې حالات بیان کا. پیغمبر علیه السلام ما د ځمکې حالاتو ته ډېر نو کتلی، بیت المقدس ته مې داسې ډېر نو کتلی. مې چې دا خو د ځمکې حالات دي، شاید چې د دې څوک رانه تپوس نه کړي. د اسمان هغې هر یو خبرې ته زور په زیر مې کتلی او دوی دلته کې د بیت المقدس تپوس شروع کړ. حرم شریف کې مشرق طرف ته چې وګورئ، غر دی جبل ابي قبیس، شاهي محل چې په جوړ دی اوس. وی چې مې دغه ځای ته بره وکتل نو بیت المقدس راته د غر د پاسه اوچت مخامخ ښکارېده. وی بس ما ورته کتل، وی دې خلکو به تپوس کو چې دروازې څو دي، ما به هغې کې وکتل چې څونه دي، کوم اړخ ته دي، هغې کې به مې وکتل، منارې څو دي، هر خبره چې هغوی کوله، وی ما به د هغې نه کتل او ورته به مې ویل. وی خلکو وی چې دا جادو دی. ابو جهل راغی، ابو بکر ته وی ابو بکر اشنا خو د نن بله خبره کوي چې بیګا شپه شپه کې تلم بیت المقدس ته، بیا اسمانونو ته ته به دا منې. وی که محبوب دقسې ویلي لکه دا څنګه چې ته وی نو بلکل اوس نه مې منلې ده. لا محبوب ورسره په خپله خبره هم نه ده کړې، تا هم درست وی هغه هم درست وی. بیا راغی پیغمبر علیه السلام ته. پیغمبر علیه السلام ورته د معراج واقعه شروع کړله، بیت المقدس پورې تلې ما. نو ابو بکر صدیق غږ ونه کړ، خاموش. نو پیغمبر علیه السلام ورته ابو بکر ولې تم لکه د کافرو انکار کیسه، غږ دې ونه کړ. وی نه انکار خو نه کومه، د دې معمولی خبره ما نه ته تصدیق غواړي چې ته بیت المقدس پورې تلې، دا خو معمولی خبره ده، غټه خبره کوه تصدیق به کومه. نو ابو بکر تصدیق کوي. پیغمبر علیہ السلام ورته خبره وکړله،
تصدیق اوشو. نو اس ابو بکر وتوی وی دا اللہ محبوب ترا توی چه لزلنن جبرائیل دا اسمان نظمه که ترا کشوی دا غی تصدیق کم که یوزل دیوی چه زول اسمان تلارن نو ولی بے تصدیق نکوما دا روز جبرائیل لفظل رازی زل غی تصدیق کم چه اونن جبرائیل راغلی دا حکمی روڑی دی نو که یوزل توی چه زلالن نو ولی دا دے تصدیق نکوما دا انکار سوال نہ پیدا کی انکار نشترے نو تصدیق پہ ابو بکر صدیق اکو نو دا دے وجنا اغتا صدیق وی. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.